بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر بخون کی او مهربان ذات دی قدرمنو موجود ما علاقه د شبقدر قدرمنو دا کوم زمون مشر امیر سیپتا سخکاری دا زمون آغا مشر دی د نن ور دي مخکې زدل تراغلو ما او د سر زکینا سما د ماتوي وبچیا زه په دې فارم کې یم په سل روپۍ باندې رس کار کوم زما سلو پنځه بچیان دي نو وایه په دې سل روپو باندې به زه بچیانو له کپڑے اخلم اختر روان دی که نه پیزارونه به اخلم او زه خپله بیمار یم زما داسې حالات دی وجود مې داسې دی چې د کار نه یم خو زه په دې فارم کې یو سره کار کړی بل سره کار کړی او سل روپۍ را لکی په دغه سل روپو باندې خپل ټین تیروم وي ما سره اوس دومره پیسې نشته چې زه روجمات لپاره سره راشن واخلم روجمات ټیم کې مونږ را روجمات صحیح نه یقینا زما زړه په ډېر زیات درد کو زه په ډېر زیات خپه شوم ده ته مې خپه کیږه مونږ ګورم مونږ تاسو ولاړ یو نو تعالی دا ثواب نه دی شب قدر ته راغلی ما نو ځکه راغلم چې مونږ بس تاسو ته پوس کو دا مو چې مونږ غریبانان یو دا مو یا چې مونږ سره سوچته نه مونږ الله پیدا کړی و تاسو غریبانان او تاسو سپینګرو خدمت ته پاره مونږ بس تاسو خدمت کو خپه کیږه ما نو قدر مونږ زاغه ټیم سره شب قدر بازار ته لړم او دلما د روجی لپاره سره راشن مور واغستو او ورمې کو د امیر صاحب ته مې خپه کیږم انشاءالله زه به دلته راځم زه به ساته پوس کوم هر څه به الله وکړي خو ته خفقان وکړو خپل ټیم خو به خوشحاله تېروه نو قدرمنو دی له ما درې ورځې پس بیا یو پنځه زره روپۍ رولېږلې د ملګري ته مې چې دا د امیر صاحب له ورکه خو د اختر لپاره څه کپړې په کار یا نو کو د دې ضرورت سامان یې ورته وایي چې خپه کیږم انشاءالله هغه زموږ رو به دلته راځي بیا به دلته راځي نو قدرمنو زه ول نن بیا راغلی یم سبا اختر دی نو ما وی سبا خیر اختر دی نو چې دل لګي پیسې وسمه چې دا بچیان اختر خپه خوشحالي تیر کی بچیان دا ونه وای چې زما پلار یو بارم کې پسې لو پیرز کار کی با اختر په خپکان تیر زمون دي کپڑے نه زمون دي پیزارونه نه ایا دې مو کردا سین نو قدرمنو زنن راغلی ما دی امیر صاحب لوزه لګي پیسې ورکم ان شاء الله دغه بچیان به اختر خپه خوشحالي تیر شي کو پیزارې کمی پیزا به پم ځنته واخلي ان شاء الله دی بچر نه خپه کیږم به دی چر داسې روسته چر نه مجبورو چې بار دي خلک خیسته خیسته کپڑے چې بار دي خیسته پیزونه چې او د دې بچیان دی پکور کې نه سوی بار دی وزینا ان شاء الله موږ به سه ولاړ یو موږ دې تاسو کو د دې اختر به خپه خوشاله من درګ نو قدمونه لګي پیسې مو لوري دا پیسې به امیر صاحب تا ته واټیم سر مې ویلو کنه چې خپه کیږم ما دل راشنو ما سو بیا مې دل پنځه زره روپۍ را لګلې وي د ماشومانو کپړو لپاره اختر لمپی کپړې واخلې نن دل بیا راغلې ما د اختر شپه ده او درالم دل دا ول د شپږ زره روپۍ دي کنه نو کو د ماشومانو سره کم وي ماشومان ته خپه کیږم خپه خوشاله من چې څنګه بار د یو خان بچی اختر دی کنه نو کوشش کوو چې هغه نه زیات خوشاله شي خپه کوي مې ټیک ده او دا ول کنه شپږ زره روپۍ دي نو دا د مسافرو پیسې بس هغه مساغو د خسته خسته بچانی او موږ له پیسې را لګلی نو بس ته ډیره دواګانې کوه دا خدای پاک څه څه کرور چې ته موږ لا غزین راځي او زمونږ یې سمنو او پدې زمونږ خاختل تیریږي خدای یې ستې ته کرور چې دې مال لا غا سوال نه راشي او زه ته پروت ما ولا چې هیڅ کار مې نه کیدو او یو ځلې را لا سو دوکړه دې رور مې او بیا را لیو 500 روپیا بیا مرو لګلی او زمونږ د وړو څخه کپڑے مې پلی سمنو ولا چې وہ جب بیا راش کو گیز روپے روڑ دی او خدای پاک ہم دیر جاتی تے تو کرورا آمین او نور خبر نہیں تھا خدای دے خوشحال کر نو بس دا مسافر تے دیر دو وگانے کو دا مسافر پتہ من خبر شو خدای پاک جو دیر یاد کامیاب کی نورم کہ مو سارا دون خو کڑ او زمو سن کی دل ول جان آمین قدر منو دا اغا میر سب دے دن نور دے مخ کے ذرا غلو ما یقینا دیر دیر یاد خپو دیر پریشان خپا بونے نو کہ داسے پنځه بچیان ورته کور کې وو او د اختر لپاره کپڑے نه پیزارونه نو او موږ ولا رالو او موږ ولا راشن واغستو 500 روپۍ ولما بیا مرو ډګلې پیزارونه لپاره نن ولا رالم 500 روپۍ به وغړینو قدرمنو دی الحمدلله تاسو په دواګانو
ساسو پیندا سره دار خوشاله دی ان شاء الله مونږ به مزید دې سره ولاړ یو مونږ به دې تپوس کو او مونږ به دې سنگ پسنگ ولاړ یو دې به مونږ چرې نه خپکو او دې بچان چې ان شاء الله ترکه می مونږ جم دی او دې به مونږ خپکو نه دې به خپ خوشاله اخترونم تیری او خ کپڑے به خوله خوله چې خپې زارونه نو قدر منو الله تعالی تاسو خوشاله لري او الله تعالی تاسو نور خدمت درکې دې دغه شان غریبانو او د بیوسو خلکو سره درګې والسلام.